مقصد سورت آل عمران بیان دا آغا سالور مسالو دے کم چی مکی سورت کے بیان شیوے فدلتا زیاد تفسیر او زیاد وضاحت سرا اس بات توحید اس بات رسالت جہاد فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ زیاد تفسیر او زیاد وضاحت سرا دمخ کے نام سورت دریوسیو کی تقسیم دے اس بات توحید دا ثابت ہو چاہ اللہ یہ عہدے ذات و صفات کی دو مسئلہ اس بات رسالت دا ثابت ہو چاہ اللہ ہمیشہ پیغمبران رالی گلی دی آخر پیغمبر رسول اللہ علیہ وسلم دے پاگر رسالت نبوت ختم شہر ہے نبل پیغمبر را نبل کتاب را دی دین باغی کمچہ قرآن کے دے کمچہ پا سنت نبی اسلام کے دے ادرما مسئلہ جہاد فی سبیل اللہ چادوا مسئلے نہ منی زکا دے تعلق دی ایمان سر دے دا توحید اور رسالت جادوا مسئلے نہ منی جہاد و سرو کئی چمخ راضی اصل اور مسئلہ انفاق فی سبیل اللہ دا اللہ پا دین مال لگول زکا کمال نہ لگی جہاد نہ شکے رہے چی جہاد و نشی تائید دا پیغمبر نہ شکے رہے سوار سم چی تائید و نشی دا پیغمبر اسلام توحید پا دنیا کی خورے دے نشی مال لگو چی جہاد و شی چی جہاد نشی تائید دا پیغمبر اسلام با شی چی تائید دا نبی اسلام و شی توحید با دنیا کی خور شی توحید اللہ دنیا فیدا کردہ سورت پا دریو سو کی تقسیم دے اول ایسا آیت نمبر 63 پوری دا درش پیتا آیتونا پر اول ایسا کہ اول مسئلہ چی دا اللہ والے ثابت طور لی اگا بیانائی آدھا بیا پا دریو بابنو کی تقسیم دا اول باب والے ساعتونا دے آیت نمبر 17 پوری منگ داغی تفصیل کردے دویم باب دا آیت نمبر 18 ترکمی چی ما تلاوتو کہ آیت نمبر 25 پور دا آتا آیتونا دی دارے ادرم باب دا آیت نمبر 26 نا تر آیت نمبر 63 پوری تقریباً 38 آیتونا دی دا دری والا بابون کے ارے او باب کے شپک خبری دی ادھاری او باب رومانا خبر داور توحید دا اول باب کے شپک خبر بیان شیوے اول آیت کی داور توحید پونوان لا الہ الا ہوا پاگی دلائلو دری وڑا قسم اخلی نقلی وحی دوی ما خبرات نمبر 4 کے وا چی ان اللہ نکا فرو بیعت اللہ لما عذاب شدید واللہ عزیز انتقام تخویب دنیای و اخروی دوی ما خبرات نمبر 7 کے وا دی عیسائیان در دنبائی شو بھی چوی عیسیٰ علیہ السلام تعالی بن ویلی داغی دنبائی جوابو بطور تسلیم والا کو چه در تیگه منو سر منو ویدی بی ویدی خیلی خود تاب سر من منو ویدی بی خو ای بند متشابهاتو نده متشابه لفظ آغای چه داغی دو معنی بی یو مراد متکلم ایو غیر مرادا تو تا تی غیر مرادا ولی اخلی ای بند پماند محبوب را دی سلور ما خبر آد نبر 8 کی وا تعلیم العباد عند ورود شبهات چه کل مشتبیاتو که لگای مولیان اتا گمراکین دا اللہ دا سوال کوچ رب بنا لا تزو خلوبنا بعد از اید حدیتن و ابلانی لدن که رحمه نکن تلوهم پینزه ما خبرات نمبر 10 که زجر و پدی بانچه مال او دولت گوره دا اللہ دا عذاب نا اولاد دفاع نشی کوله دا اللہ کتاب سر و تعلق ساتی اب دی بچ کئی مال اولاد گوره نشی بچ کوله پای بانی مثالیم پیش کرو دا فرعونیانی فیش کرو بیاد مکی والی فیش کرو چو گورا مال دولت خو دیرو اولاد دیرو که نفری دیرو لیکن صفحه دا اللہ ورکا با دنیا که تباشو اخیرت که با جهانم تزی شپاگه ما خبرات نمبر 14 که وا تزهید من دنیا و ترغیب الالاخره دا دنیا نا دنیا سپکواله دا دنیا نا بیرغبتی و دا اخیرت تا شوق و دا دیدانا آیت نمبر 18 نا دویم باب دے ودی کن شپک خبری دی اول خبرہ داور توحید انہو لا الہ الا ہوں پدی بانی دلیل وحی شاید اللہ دلیل وحی اللہ دے بیان کردے چلا انہو لا الہ الا ہوں والملائکت والعلم
دا په دې باندې دلیل نقلی چې ملائکی وای چې انه لا اله الا هو، اولو العلم صاحبان د علم وای چې انه لا اله الا هو قائما بالقسط، دا دلیل عقلی، عقل دا تقاضا کوي چې یو الله جتره مشکل ګشای، دا د عقل مطابق خبره، اچ دوا درې سلور منی نو دا د عقل نه خلاف دی، دنیا څنګه آباد وي چې دوا درې له یو ملک چې دوا بادشاہ نه چری دی شي په یو کور کې دوه مشران یې چلیدی شي او کور بروانېږي، نو او قائما بالقسط دا توحید دا بیان چې دا د انصاف باندې ولاړ دی، دا ډېر د انصاف خبره. نو لومبی دا او دارنګې بیا ثمره دلال طریقه چې لا اله الا هو د دې آیت یو شان دی، خصوصیت دی، هغه آیت چې فایې کې دعوت توحید هم بیان شوی ده، پای کې درې واړه دلایل هم بیان شوي دي، عقلی نقلی وحی، او ثمره دلایل هم راوستې ده په هغه آیات کې. دا دې صورت امتیازاتو نه دی، بل قرآن کې بل دا شان آیات نشته چې هغې کې د دعوه هم ذکر دي توحید، پای دلایل هم ثلاثه درې واړه قسمه، او ثمره دلایل په هغې باندې تفریح وي، دا بل ده نشته. شاید الله بیان کوي الله شهادت په ډېرو معنو راځي، شهادت مان د ګواهی هم راځي، په مانا د حاضر هم راځي، په من شاید من کوم اشاره څوک چې حاضر شه موجود شه، دا شهادت په مانا د بیان هم راځي، لکه دې ځای دا نه چې دوی ګواهی کوي الله، ګواهی چا ته کوي الله، ګواهی خو جج ته کیږي که نه، نو ګواهی چا ته کوي الله، پوه نه موږ مانا وکړه شاید الله بیان کوي الله انه شاندار لا اله الا هو چې نشته بلا جو ترابې دی الله نه، دا ډېر شاندار خبره ده. انه زمیر شان راوړی دی، زمیر شان په څه چې کومه خبره غ ډېره شاندار وي، لا اله الا هو دا ډېره شاندار خبره ده، دا دوره شاندار خبره ده چې دنیا دې د فرق پیدا کړی شي ده. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، صرف توحید دنیا پیغمبران چې څوره لیږلی شوي دي ټول په دې باندې. وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیه انه لا اله الا انا فاعبدون، سوره انبیاء اتبر 25. دا ډیره شاندار خبره، دا دوره شاندار خبره چې دنیا په دې کلمه ولاړه ده، کدا کلمه ختم شه دنیا نه بس خبره به ختم شي، قیامت بشي. دا دوره شاندار خبره ده چې حدیث کرا دی چې یو سړی به راوتی چې قیامت پر ورځ باندې د ده به اویا رجسټری وي، او رجسټر به دوره چې د مشرق تر مغربه پورې به دا دور اوږد د دنیا، او هغه به ټول د ګناو نه ډکي، هغه واړه رجسټر یې هغه چې په تله کې کیښودی شي، نو بد غاړه د دې سړی به نیکای میکای سومنی، هغه بله غاړه به اوچته لاړه شي، فرښتې به د چې ځو الله بو دې دمه بیا ورګه دیو دې دیو نیکی ما ساشته پرښتو مې بیا. نو حدیث کرا دی یو دور پرده به د کاغذ الله پاک دی لور کی، نو دا سړی بڑ کی وای چې په دې پرده به سوچ دا کاغذ وړو کی، دا خو یا رجسٹر دی، نو دا به څنګه چلی چې هغه کی دی بل طرف باندې، نو دا و یا رجسٹر بس پکې شو بدران شي، ای کاغذ کې شو لا اله الا هو، لا اله الا هو دا ډېر د شان والا خبره ده. په دې ستا د ایمان درمده د ایمان کلمه ده چې دا دې صحیح د ړه نه ویلي او پوهېدې فې، نو جنت ته به ځي. من مات هو یعلم انه لا اله الا الله دخل الجنه، څوک چې مړ شه په دې حال کې چې لا اله الا الله په معنا پوهېدې به جنت ته ځي، یعنې چې په دې عقیده وه. من قال لا اله الا الله دخل الجنه، چا چې لا اله الا الله ویلي زړه د اخلاصه جنت ته به ځي، که نور اس نه کوي نه وي اس نه کړي نه، خو چې دا د زړه د اخلاص ویلي توحید یې منلی زړه د اخلاصه، ان شاء الله جنت ته به ځل دي، د ګناهونو بیا به تعالی الله معاف کی، یا به د هغې سزا ومومي، خو جنت ته به آخر کار دي. او که دا کلمه نه وه، نو که د اسمانه تر ځمکې نیکای دا اسمان ډک دا فضا حجونه هم کوي بېشمېره، دا ابو جهل نه هم زیات حجونه وکړي، هغه یو 500 کړي تش پېته وکړي، دارنګه تهجد هم پاتې مزون هم کوي عمرې هم کوي، خو چې دا کلمه وسره نه دی په معنا نه پوهېدې، عقیده دې مطابق نه، دا کنه کوي ته هېڅ فایده نه کوي، ځکه ضمیر شان راوړی مخکې انه لا اله الا هو بیان کوي، الله
انه شان داده یا بیان که الله د دې خبرې چې لا اله الا هو دا دلیل وحی دی الله د دې وحی کړ چې لا اله الا هو بل حاجت را مشکل خوشا نشته بيد الله را بل غوث بل لایق د بلنه بل مالک د خیر د شر بغیر د اسباب نه نشته په اسباب یو سره تاسو نقصان او فائدہ رسول شي لیکن بیا سبب چې فائدہ نقصان ورکړي دا د الله صفات لا اله الا هو والملائکتو املائکیم دا بیان کئی چی انہو لا الہ الا ہو دا دلیل نقلی من الملائکا ملائکیم دا وی چی انہو لا الہ الا ہو بید اللہ بلتو کھا جتروا مشکل کشاہ نیشتا اولو العلم او خاندان دا علم دا بیان کئی چی انہو لا الہ الا ہو علمانی چاہتا ہوئے چی پٹکے والے کرم ادرتو کی سبق ہوئے لی عالم آغا چاہتا ہوئے چی اگر توحید خبر رکھئی کینا نو چی توحید نہ بیانن کہ فٹکے ار تو رغٹی کہ دیو باندے کہ دیو باندے کہ بریلے کہ فنجفرے کہ لاورے کہ سواتے کہ کراچی وا در سوچی کم مودا چی توحید نہ بیانے اگر عالم نہ دا اللہ پا پنیز بانے ٹھیک دستا ہو دما پنیز با عالمی مولانا صاحب دے شیخ الحدیث بھئی بوش ہے مبتی اعظم بھئی خوش توحید نہ بیانے دا عالم نہ دے اولو العلم چاہتا ہوئے چی توحید بیان کئی دا اولو العلم دی بوش ہے قائمان بالقصة پا دا تیال که دا قائمان دا حال دے دلی شایدانا پا دا تیال که بیان کئی اللہ پا دا تیال که بیان کئی فرختے پا دا تیال که علماء بیان کئی چی قائمان بالقصة اولارا دا گواہی پہ انصاب بانے دا دیر دے انصاب خبر آنا چی سو کوئی چیو اللہ جت روا دے مشکل کشا دے مالک دے خیر دے شر دے مخلوق آجز دے دا دیر دے انصاب خبر آنا اچھے سو بل سو گا جت روا شتے دا دیر لیز ظلم دے ویس قال لقمان لابنه وهو يعظه یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم ہر لقمان پخاطر شو چرتا سود رکھا لبخ کیا سو کوئی پیغمبر دے او سو کوئی دے پیغمبر دے ولی خود دے آغا زوی تا نصیت کئی یاد کا کر جوید لقمان خپل بچی تا وہو اعیدو ادا نصیت کو خپل بچی تا چیا بنی اے بچی آ لا تشرب اللہ اس ادار بگردو اللہ سرا اللہ لشرک مگورا ان الشرک لظلم عظیم یقین اللہ علی صدار جوڑول پسی پتنو کشی دام دادا تے داتا دے دام غوث تے دا دیر لوی ظلم دے لوی ظلم شے دے نو لوی انصاف شے دے تو ہی ابن قیم رحمت اللہ علیوی وللہ حقن لیکن لغیره ولعبدی حقن ہم حقانی لا تجل حقن حق واحدا من غیر تبین ولا فرقانی لله حق لا يكون لغيره دا الله خپل حقوق دي خپل صفات دي بل چا نه جاید ګرنه پیغمبر لا نه ولی لا نه فرق تینا ولعبدی حق هما حقا دا الله د بندگانو خپل حقوق دي د پیغمبر خپل نه الله ته پیغمبر نشو ویلې لکه څنګه چې پیغمبر ته الله نشو ویلې اولیاء ته پیغمبر نشو د ارچ خپل حقوق دي د فلار خپل کی د زوی خپل کی فلار ته ڈیڑی وائے دا عجیب وائے ازوی تا بچے وائے نانا چھ پلار تا تب یاوائے بچے ازوی تا ڈیڑی وائے اُلٹا کو با خبرا وہ للہ حق لیکن لغیری دا اللہ خپل حقوق دی ندی جائز بل چالش دی وائے یا پیغمبر لے وائے صفات یا ولیلا یا فرقتیلا ولی عبدی حقن ہما حقانی او دا اللہ دا بندگان دا مخلوقات که پیرختی دا اخپل حقوق دی دا فیغمارا اخپلی دا اولیاء اخپل دا دو حقوق شو یو دا اللہ یو دا مخلوق لا تجعل حقین حق واحدا دا دو حق یو مگر دی من غیر تبینونی ولا فرقانی ها وضاحت کوئی او فرق کوئی باشه قائمان بالقص دا دی انصاب خورا توحید لوی انصاب دی او شرک سی شده لوی ظلم دی انا شرک لظلم نازیم لا اله الا هو لا اله الا هو دا سمرد دلال و دلال اقلی دلیل اقلی دلیل نقلی و هی داغی سمرد نتیجه دا چه لا اله الا هو نشته بلا جترا بیده اللہ نا العزیز غالب دا فارچا ایسو پی غالب نشته جدان بکی خلاص کی الحکیم خواند حکمت تے
ان دین عند الله الاسلام دا دویمه خبره د باب دا د عیسایانو دغه دویم شوبه جواب کوي. عیسایان دویم شوبه یاد آتا چې زمونږ دین کامل دی. دا شوبه پس کوله دا اصل کې به مونږ اعتراض کوي چې تاسو وایئ چې زمونږ دین منسوخ شوی دی د عیسایانو عیسایت. نو زمونږ دین خو کامل دی او کامل دین خو نسخ ای نه. دا غی جواب کې چې نه کامل دین خوستاسو نه کامل دین اسلام دی. ان الدین یقینا کامل دین الف لام دې کې د کمال دی. یقینا کامل دین مقبول دین عند الله پنځه ځله اسلام هغه اسلام دی. اسلام نوم دی صحیح عقیده او صحیح عمل. او صحیح عقیده ملایږي څه شي نه د قران نه. او صحیح عمل سره ملایږي سنت نه. اسلام څه شي دی؟ قران او سنت. بس دا کامل دین دی نه چې عیسائیت دی. لگا نمبر 85 وګورئ په دې صورت کې او دوه درې پاڼې واړئ هلته کې وګورئ چې که د اسلام نه بغیر بل دین یې نه به قبول شي. ادبر 83 ولا ګورئ نو بیا به افغیر دین لا یبغون ابغیر د دین د الله نه لټی دی بل دین. د قران سنت خلاف چرته بل څه دین دی جوړ کړی دی د مبتدیینو مشرکانو. ولو حال دار رضی الله تعالی تابعدار دی چې اسمانو ګزما کی تو ان په خوشای اپ زور له رجور داون او دی الله ته واپس کړی شي. ادم پر پچا سګوري او مې ته غیر اسلامي دین نه او چا جوړ لټو به د اسلام نه یو دین د قران نه خلاف عقیده جوړ کړه چې مړی اوري وسیله د دوا توشته او داشته او داشته حیات النبی شته دنیوي حیات دارنګي د اسلام نه بغیر نور طریقې جوړ کړي. دا پکې عرس دی او دا پکې میلاد دی او دا پکې دادی او دا پکې دادی. نو فلا یقبل منه هر قبول به نشي د نه دا دین نه دغه عقیده ته قبلېدای شي او نه دغه عمل. لکه حدیث کې برادی من احدثت امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. د بخاری شریف حدیث ته من احدثت امرنا هذا چاچی او نوی طریقہ جوڑ کا زم پدی دین کے مالے سمنو چاغ دین انی ان قران سنت انی فهو رد وغرد دے دانو چ غیر مقبول نہ فهو رد دی مخلب اخلاص ول شی دا بخاری عزیز اور مسلم شریف حدیث کرا من عمل عملا لیس علی امرنا من عمل عملا لیس علی امرنا فهو رد چا چا عمل وکړه دا ته بل چې مانی ویلې نبی اسلام وایي نو دا رد دی مردود دی په هغه سړي باندې مخلب را خلاص دی. دلته وایي فلن یقبل منه نو هر کوئی قبول به نشي د دا عمل دا عقیده. و وهو فی الاخر من الخاطرین اده به فقرت که تاوانیانو نه شیخ القرآن رحمت الله علیه وی دیر ته تلم ملګرو دعوت راکړو درېدو دغه مې دوره مې وه پخوا وی چې راتلم نو میدان یو علاقه ده هغه میدان کې راته سپایان ولاړ وي بس ودرو نو په بس کې غره وي چې تاسو کې پنجپیر ملا کم یو دی ما چې دی ما وی راکوش شه وی دی راکوش شوم نو ما تر نور کسان راکوش شو وی بس والا ته چې ځه نو ما ته بس والا چرته بیای دا بل بس خو نه دی نه نه بس ته دلته پاتې بیا بلګور ورته وي هغې ته چې شو خې ځی تاسو دی دلته پاتې دی وی خیر دی راوسته به نو د میدان چې کومه قلعه ده د هغې چې کوم حاکم و محیدود نوم و وی چې راغله ما سلام وکړو نو هغه سلام وانغسته نو ما ته ته دیر ته څه راغلې نو زه پوه شوم ما ته چې بس راغلی ما دیر ته ماته چاوي چې دی دا حاکم چې دی قرآن و سنت نه مني نو درال ما چې قرآن و سنت بیان وکم وی تا قرآن و سنت ته بیان کړی ما یا قرآن و سنت به بیان کړی وی کده مولیان راولم او تر مقابله وکم ما چې بالکل راولم وی کسان سړی ولېږه وی مولیان راوستل وی چې څنګه راله نو وی دا دغه وایي دا مولیان چې دا دله موږ له سالس په کاري وی حاکم چې آو ویش تاسو وکړئ یو سالس مقرر ما چې نه سالس بده نه مقرر کړئ سالس بده مقرر کوم ځکه داوا زما ده سالس بده مقرر کوم نو خر مقرر کړئ مولیان وی چې مقرر کړئ هغه ته پته دی بس وک سالس مقرر کړئ
وی ما چې حاکمه تب سال سی غوچ مال اوس نه راضی وی ما ته زبتا ته په کوم چل باندې زما ته داسې دغشته چلشته چې زبتا اوس په دیار ته په کوم په لک سات کې بس ته ته مونږ دغشته سال شو لکه ته ودنګ پیسې لکه وی غوې ده خلنو وی ما د چې او لیکون کراول چې د کل کول شي وی را اوس ما چې او کاغذ دغه براړه یو کاپ یو کتاب دغه را کاپی براړه یو قلم د بوسره وی هغه براړه نو مولیان وی چې د اولیا نه منی او دان ما ته غلی شي تاسو خبره بزو کوم خبره ما نه جوړه شي دا خبره بزو کوم خیر وی ما ته وی چې خبر کوم تاسو پوس کوم چې قران کریم کې وایي چې الیوم اکملت لکم دینکم دا قران کې اشته وی چې ما یې سم انا وی چې نن درته متاب له دین کامل کو ما دا دین کامل دی او کنه دا کامل وی چې کامل خو دی دا که انکار کوي ما ته چې قران انکار کوي کامل دی دی ما ته چې کامل دین خو بیا ته ما چې ان الدین عند الله الاسلام کامل دین مقبول دین پنیز دی الله اسلام دے کنا چاو دے ما چ اسلام نو سشی دے صحیح عقیدہ صحیح عمل لے کنا چاو او صحیح عقیدہ قران نو صحیح او صحیح عمل سنت دے اما دا بلا تو و ما یبت غیر اسلام دین فل بل من هو و هو فی الاخر من الخاسرین چ چا دے اسلام نہ بغیر بل دین جوڑ کو اب قبول اغا قبول دے اللہ پ دین اب بلکہ اللہ بس سزا مور کے خیرت کولا دا ٹھیک دی چاو اے بات استاد ہوا ہے چ دا سونا ہے بابا سوڑا بابا دا دا کار کول شي دا ثابت کوي کامل دین نه د قران نه ثابت کوي احادیث نه ثابت کوي چرته د پیغمبر د صحابه نه خیر ثابت کوي وینا پلان کی ته ماج پلان کی ته پرې دی خبره وزن په قران باندې قران نه ثابت دی سنت نه ثابت دی چې او وی غلی شو نو مات وی غي وی کوم چې څوک وی نشته وی ما دغه ته وی چولی کا چې په دیو خبر دی ما تر متفق شو چې ها اول به تر ته وی چولی کا چې دای ما تر ومن چې اسلام کامل دین دی ا چې اسلام نه بغیر کوم خبره ابا قبول نه دی د قران سوره نه بغیر نو چې دغه به ما ته وی دای سره جواب نه ما چولی کا چې په دیو خبره دی ما تر متفق شو چې بغیر د الله په څوک مشکل کوشا او داتا او غیر نشته وی بیا وته ما وی چې تا ته چې په سونه درسته په جمع دواشته نو دا ما ثابت کړي چې په کامل دین کې شته وکنه خیر وی پرې ټول ما تلو کې دای ما غلی کړ وی حاکم وته غوسه شو چې تا ته وی چې دې موږ لرا او موږ سره مقابله تا ته ټول او تا ته چې دی یو ایت نه انکار کوي کافر ان تا ته ټول قران نه انکار وکړ وی غوسه شو ته نه ما ته حاکم ته چې حاکم ته غلی شه ته ګور دی وخت حاکم نه دا ته سالیس سالیس بدماشي نه کوي ته فارم کی نه اوس کله غوسه دی ته ولم شي دا کی ته خو سالیس وی غل شما ته چې غل شوی مالک دی ور کول شي لګ دی ور شي غي ډیر یې واغست دا وی خیر اخره کی وی چې په ارث غل شو غوت چې پاسي و دې شبا وی چې هغه وست لمات مخبو کی نه ما ته چر ما ته فزيات کړه زنو خبر دا خود دې مولیا ډیر دوکا کړه ما یما ده خیر ده وی ما ته وای چې وی چای راړه وی ما زو چای د پیغمبر د مخالفین چای نس کوم یو د پیغمبر مخالف ما شیا مخالف کنه وی ما څه خلاف کړی وی ما چې دراله ما نو ما چې السلام علیکم نو د پیغمبر طریقه ده اره چې څوک سلام واشه د سنت ته واپس کول واجب دی تا ما و سلام نو وسه وی خو علیکم السلام ما چې سوره وخت را با تا ما سلام جواب وکړ دوه روح بعد بزدا چای اس کوم وی خیر بیا کیناسو وی ما ته وی چې وکړو شو وی کور ته لاړ وی خدو ته سوال جواب کړي چراغ ما ته چې مور خو دې شو ژوندای ما چې وی چې ته ما عمر به تقریبا نو ما مور استا مور به امید چې هم زولې وی نو زه ما زما مور وای چې دې دې نن پاتې شي دلته مون سا او غی ته لا ګډ لال کړه دې زما مور ما چې زه خو چاړم چې نه بس تا مور دن کوم هغه ته دعوت کړه دعوت قبول خو د سنت طریقه ده وی خیر مجبور کوم چې موږ ته بده بیان کین وی ته پات شوما وی د شپې پر دوله گیا پر زنانه کې نه دی پر سړی کې نه ما ته بیان وک وی جړلې بیا وی چې ما ته دا تو نه ویل دا پړک و دردو ته توحید او سنت دا خبرې په سړی رضایت خېلګي کله چې سړی صفای ته توحید دا مطلب دوره مزیدار مسله چېړه بده خوشاله خوشاله کی
واشه ا د سنت خبر دا ډیر خوان کوي وی بس ایا پر جړ دی په حاکم دی دی پر جړ ایټول شپې مونږ بیان بیان وکاو سارتي درالو نو دا آیات ان دین اند الله مولا ته ته دین کامل دی کنه ته چې حکیم طریقې کې چې دا عرف دی او دا میلاد دی او دا رومبایس او د خیرات دی او دا د دوی می دی دا د درې می دی اصل ویختی دا جمیش دا په دین کېشته دین خو اسلام دی اسلام نو له صحیح قیده صحیح عمل او صحیح قیده قران نه دا ته چې وای چې مړی اوري نو دا قران کېشته چې مړی اوري چېر سنت کېشته ته چې بل دا تا غوس شته نه چېر قران کېشته دین خو کامل دی کنه کامل ته چې ډومبار د خیرات کړه چې اسلام کې شنه بي اسلام کړی دي صحابه کړی دي ډومبار د خیرات مړی پته د دوی می درې می کړه ده راس می کوله کړه ده خوخه سلوختی کړه ده جمعې شپشته د کال شپشته د اسلام کې نو دا خو ته دین کامل نه غنې چې دین کامل نه غنې ته مسلمان ان الدين عند الله الاسلام دا یو جمله ډیره کافی ده بس چې زده کړه چې دین کامل دی کنه ده کامل ان الدين عند الله الاسلام یکن کامل دین پنځ د الله اسلام دی د مولا پنځ د کامل اپ د خپل استادان او مشرانو خبرې منی او ما طرف له د مشرانو خبره منل جایز ده خو چې د قران او سنت د لاندې ګوره ارثور لوی مشر دی ان کله پنځ پیر شیخ د مونږ ته ټول نه لوی ښکاری کدا خبر د قران سنت د خلاف هم یې خپل غردو مونږ نه منو بلکه هغه مونږ خپل ویل دي چې نه سه حجت هي چې قول فنج پیر شر احمد قول احمد را بیګیر د فنج پیر کول ګور دلیل نه نه به معنی نه به پیش کوی په دلیل کې دلیل څه شي شر احمد د نبی اسلام شریعت چې قران دی قول احمد چې نبی اسلام اقوال چې سنت دی دا دلیل را بیګیر دا ونس دک بستا دلیل دی قران او سنت ان الدين عند الله الاسلام یقین دین کامل خو پنیز دا اللہ دا مولا پنیز نا الاسلام اگا اسلام دے اسلام نم دے سیقی دے سی عمل اما اخترف اللہ دینا دا دیسان دا رنبای شبه دویم جواب کئی رنبای شبه سوا چی سا علیہ السلام تا اللہ ابن ویلو بیری دی یو جوابیو کار نمبر ست که چی دا دو گو تشابیاتو نا دویم جواب دل تا کئی چی دا دس من البغات تے باقیان دن نکڑے دا اللہ پس خدا ندے ویرے تورات کی انجیل کی دا باغیان در نکڑے وما اختلف الذین اخلاف نو کڑے آکتان چوکڑا شو تا کتاب الا من بعد ما جا ملعن مگر فردانا چراغل و غیتا علم ولی خلافو که باقی انبینا ما دو وجه دا زید زیدانا پمیس بلکی دا پرسو سرا دا باغیان در نکڑے چی ابن اللہ اللہ ندی ویلی وما یک فربیات اللہ او چا چې کوپر کو پاتون د الله باندې قاتون د الله لا اله الا هو فان الله سريع حساب فتقن الله ذري حساب والا دي فان حاجوك اوس درمه خبره صداقت د نبي اسلام فان حاجوك فسک جګړه کوله تا تر دي عيسانو دي موليانو فقل اسلمت وجهي لله وما غري خود ده الله تا واغاری خود خاد فرد الله و من اواغا چا مغاری خود اتبانی چه زما تا بیدار دی بایی زمانگا خو بس قرآن و سنت ده کتا منیو کنه منی مولی سیبا و قل لیل دینو تل کتابا اوائی کسان تا چورگرشو ده کتاب یعنی مولیان مولیان تا وائی وال امیین اوائی امیان تا اسلام دو آتا تو غارا کی خودی ده قرآن و سنت ده تا تو منی قرآن و سنت ده فاین اسلمو پس که چرده ای غاره که خدا قرآن و سنت تا فقدیه تادان یقنان هدایت یاتل که هدایت پس که ده قرآن و سنت که ده قرآن و سنت بغیر گر هدایت نیشتا وین تولاو او که چرده ایوا اختل قرآن و سنت ناقیده ده قرآن بان نتلی عمل پس سنت نتلی فاین نما لیک البلاغ تسلی فسیقیم فتابان دیدی رسول ده اللہ ده کتاب بلاغ مانه خبر ادره دلی را وای خارج سره شوی نه سره شنه بلاغ نه مراد قران بلاغ القران دا معنا پتا ما رسول دی الله دی کتاب دا بر کسو کی معنی او کنه معنی و زمون کار خو بیان دی اوس ختم معنی او کنه معنی زن غاړه خلاص شو والله بصیرم بالعباد او لا لدم کې په خبرو باندې غانو باندې
اس سلورم خبره د دې باب خواصه د کتابو چې چا به ته مسله بیانول توهین دی بوجه دی به دروژن کو اول کې ابیا به وجه ان الذين كفروا بآيات الله يقنا كذا چکوبر کي پاتون د الله لا اله الا هو ويقتلون النبيين اوجني پیغمبران بغیر حق بغیر حق نامناسب ويقتلون الذين وجنا كذا چ بیان کي بالقسط په توحید باندې من ناد خلقنا چ حق پرس وجنی فبشرهم بعذاب الیم وزیر اور کدی صدا عذاب درناک سرا نو دی کہ اوکم تشجیع دے مسئلہ بیانو نو کمڑے کلا خشوا س کمی اس نقصان دی نشتے پیغمبران بلا شی وجلی نو کتب کے مر شد نو شل بوشی شکر بنو باتے چ پیغمبران تر پیو شی کی خود برابر شی پ مسئلہ بیانو ل مسئلہ خوی بیانو توحید خو غی پی قتل شید کته پی قتل شید نقصان خود نشته په دې ده معنی امام ماوردی رحمت الله علیه لیکلی ده عبد الله ابن ابو بید ابن جراح رحمت الله رضی الله عنه قول او ایمان د دې عبد الله دی او ایمان نبی رسول الله ته پوښتنه چې حضرت سوره پیغمبران وجلو ایمان ته وی چې تر غرمې پور 43 پیغمبران وجل یو به بیان کو نو به هغه ته دا خبر بنه کې هغه به کله غلط پیغمبر خو نه غلط کیږي نو به مړ کو نو بل برا پاسې ده بل به الله راولې کو تر غرمې پورې وس درې سال وي پیغمبران مړ کړو نو بیا د ماسپخین موضوع شو نو تر ماخام پورې 112 دای شاګردان مړ کړو په هغه ورځ باندې 155 کسان په ورځ باندې وجې شوې دي حق پرس دی کې او کتم تشجیع دی چې په دې خبره مړ شو لا ښه شو دا څه بدی نه مړ شه په دین باندې ګټه نشته په دې بدن قربان بل بده کې چلی ته خو وایر حکمت د کار غصب کړ حکمت هم د کړ چې مسله بیان کړه دا حکمت ده دا حکمت نه چې مسله غلې کړه یاره ما به څوک مړ کی مړ به مړ شه کنه چل بوش مړی بنه ته په پټ په پوله پټی باندې یو بل خلک مړی کنه نه مړی که په دې مسله باندې مړ شه سبا دي خو نشته ستاوان خو به کې نشته په پوله پټی خلک پښتانه وځي کنه یو بل پر رو روج نی خپل ترزی وج نی تر لگی رو آرو وج نی پر لگو نی پتی بانے نو پر دی دین بانے کتا مرشن سا بدیشتا نا پیغمبران تو گو رای پر دی دان قربان کرده پر دی مسال داد قربان های مسال داد گٹی مسال های چی پر دی بطا پیسی گٹی پر دی بانے بخوری اولایک اتاب وج نی سو کن آگ خالق بدی وجی چی با نیکان خالقی واره گو رو سو اولایک الذین داغ کسان دی دا چی پیغمبران وجدی پیغمبران وارثان وجدی دا کسانی حبیدت آمارم چی برباد شو آمارم دی نیک عمل دا با نیکان خلی کی عمل با نیکی پا دنیا و آخرت کے هر علی چی وجل رضی اللہ عنو عبدالرحمن ابن ملجم اگر دور زیاد زاکر انسان و دور نیک سڑے ہو چی کلی اگر وجل نولی والا سترگو کی سلائی و گردو ناگر گو نکو بیا ته نه غوګونه پرې کړه غوګونه کو چې کله جبه ته پرې کړه نه غچې کړې چا ته ولې ویری وینا دا خو زما د فارې ولي سعادت ته چې په دې مسله زما ورشم اند دا تل لرلانو قتل قتل سعادت کاری نیکی کاری خوش قسمتی وې دا زما ډیر سعادت ته ویجاړې ولې ویجاړم ځکه چې زما باندې به داسې یو ټایم تیر شي په ژبه به ذکر ونه کړی شم پړکې به وکم ما په ذکر شپه ورځ به ذکر کو دغه سړي او د علي رضی الله عنه قتل ته جایز ښکارېده عبدالرحمن بن ملجم د هغه یو شاګرد چې کله بیا مردار کړی شو نو هغه یو شاګرد بیا د هغه قصیده ویله یا ضربه من تقینا ما اراد بها الا ليبلو عند الله رضوانا انی لا احسبو یومن فا انی لا اذکر یومن فا احسبو او فالبریت اند اللہ ردوانا یا دور وطا من تقینا اے فرزگار رسیدی استاغ وجل استاغ وال چی ادر علی دی پچارا بانی وارے مارا دا بیہا سابر ارادا نو اللہ لی ابلو اند اللہ ردوانا مگر دیر فر چیتا دا اللہ رضا حاصل لکی انی لا اذکرو یومن فاختی وځي چې هغه روز یاد کوم چې تا در دې په چړو والو نو زه ګمان کوم چې او فضل بریت عند الله
رضوانا دا الله په دروازه کې ستا د نیکۍ تلې ډېرې زیاتې درنې شوې ډکې شوې دي. بیا عبدالقاهر بغدادي د هغې جواب کړی دی الفرق بین الفرق کتاب د هغه هغه وایي دا جواب کوي چې یا ضربتن من شقینا ما رال بها الا لیبلو عند الله غضبانا انی لاذکرو یوما فاحسبو اشق البریت عند الله غضبانا اے بدبخت چې تا لیل باندې گزار کو نو ستا نور ته اراده نه وه مګر دا د اراده وه چې د الله په غصه کې ګیر شم او زه چې هغه روز یاده کړم چې تا په کومه ورځ علي رضی الله عنه شهید کړی دی نو زه ګومان کوم چې ستا تله د بدبختۍ نه ډکه شوې ده. دغه دور نیک سړی و دا ته چې توحید بیانې تا به نیکان خلک وژني خانه ځکه هغې به وایي چې دا خو دی وګوره غلطې مسلې کوي لکه نن سبا وایي دا د څوک چې میلاد نه منوي وایي دا پیغمبر ګستاخ دی څوک چې عرس نه منوي وایي دا د اولیا ګستاخ دی نو مولوی چې په فتوا کوي دا هغه د یهودي دی نو بیا خلک یې مړی پوه شو نیکان خلک به دې وژني ځکه وایي اولئک الذین دا کسان دي حبت اعمالهم چې برباد شو عملونه دی په دنیا او آخرت کې هغه موزونه روجي مجر ته لاړه چې دا پروسو د قتل بندوبست وکړه وما لهم من ناصرین ادا بای دی دا سوک امداد دیانا الان اوش پیزم خبر دی باب اعراض ان کتاب اللہ دا اللہ را کتاب نا اوڑی دل الان تر الالذین ایتن گرا کتان تاو تو نصیب من کتاب چور کرشو رو تا سیسا دا اللہ را کتاب نا سا الفاظ از دا کری فیدا امان شاہ عبدالقادر دہلوی کی رحمت اللہ علی وی الفاظ ملے ہیں اور مان اور عمل نہیں ملا ہے سیسے ذکر اغس حفظ کڑے دے قاری سیب دے پوش حفظ کڑے دے یا چرتا دا سر پر نہ سو کتابوں نے وی لی دی پٹکے والے دے ابری تخری دی اگر دی ابری تخری دی جی دفار چری جی پکو نن خلی الا نو یدعون الی کتاب اللہ رب اللہ شی پترب کتاب دا اللہ چل کر ادا دا اللہ کتاب لا ته چوای مړی اوري د الله کتاب باندې فیصله وکړو ته چوای حیات النبی شته راځه په دنیاوي حیات په قرآن باندې فیصله وکړو یدعونا رب الله شي لا کتاب الله په طرف د کتاب د الله د یحکم بینهم د فرض فیصله وکړي د الله کتاب په منځ دی کې راځه چې فیصله په قرآن وکړو نو بیا سو ثم تولى فریق منهم بیا اوري یو ډله دی نه وای نه مشایخ چې څه ویلي مشایخ خبرو باندې او موردون ادوی مخ اړون کې د الله کې درد الله د کتاب نه اور کیم نہ مانی اعراض کئی ذالکا دا چې د الله کتاب نه وڑی بیا نن په دیو جوان چې دی قالو وای لن تمثن النار هرگز وبن رتی کوم ته اور د جانم الا یم ایام ما دودات مگر سوره د شمیر سلوی خور دی چونکه اور خو به موږ جهنم ته زونه دا دی یهود عقیده وا اور خو به موږ زونه او که پرد که منگ لار شما نو سلویخ رد منگ پا جهنم کیو بس چه دا سلویخ رد سی شو دا غدهی چه دسخی عبادت کرو واشه دسخی عبادت سلویخ رد کرو نو دا منگ با اول خودو نا کزو نو منگ زیاد نا سلویخ رد جهنم کیو دا دیوه چه یهودی با مر شو چه سلویخ رد به پورا شو ار پتی به خیراتو که دا سلویخ دیس شه ده چلم دا یهود طریقه وا ادا ته مسلمان وای او چلم یې کوي دیو جی چلم خوراک نه روا دی سلویخته زمونږ د دیوبند رشید احمد گنگوی رحمت الله علیه فتا و رشیدیه کې هغه وګت باس کړي په دیوانه چې چلم خوراک نه روا دی کولم نه روا دی او چې مسلمان به خوریم نه روا ده دا یهود عقیده وا دا یهود رسمو دا سلویختی پوشه ذالکا دا اللہ دا کتاب نا اختر چوی پیسری دا اللہ پا کتاب باندو کم دا والی بیان نام پا دیو جبان چی دایی قالو وائی لان تمسان نار هرگز اوبا نرسی که مگتا ورد جانم مگر سورا دیش میرا سلوی اخرا دی وغر هم فی دینی ما ادو ککری دیلا پا دین خپل که آغا چی دی پا دروغا جوڑا اون که دو کشوی دی اوش پا گم خبر دا باب
تخويف اخروي منكرين داويتا لا اله الا هو تا فكيف ان فكيف حالهم سرنگ بھائی حال دی منکرین د توحید اذا جمعان د توحید سنت اذا جمعان کلچ جمع کو مندیلا لیوم فاغورس کے لارے فی شک نشتے فاغی کن او فیت کلو نفس اپورا پورا بور کرشی ارے او نفس تا ما بدل دا کثبت چکڑیو و ام لا اطلمون حدیث رب زیادتے او نکڑیشی دویم باب ختم شد دویم باب کنش پاک خبری لکسن چڑو بی کے شاید اللہ بیان کے اللہ نو شاندار لا الہ الا ہوا چنیشتے بلا جت روابی دی اللہ نا والملائکہ تو ملائکی ہم دا بیان کے چی انو لا الہ الا ہوا اولو العلم او صاحبان دے لب علماء ہم دا خبر کے چی انو لا الہ الا ہوا قائم ہم بالقص پدا سے آل کے بیان کئی چی اولاد دا بیان یا اولاد دا گواہی بالقص پہ انصاب بانی لوی دے انصاب خبرہ توحید او لوی دا ظلم خبر شرک لا الہ الا ہوا نشتے بلا جت روابی دے اللہ نا العزیز غالب دے فارچا بانی خوان دے اکمات دے بے شکا کامل دین پنیز دا اللہ بے شکا مقبول دین پنیز دا اللہ الاسلام اگر اسلام لے چاہا صحیح عقیدہ و صحیح عمال لے چاہا قرآن سنت دے وما اخترف اللذین اخلاف نے کرے پر قرآن سنت کے وقت مختلف اللہ دینا اخلاب نے کرے پر قرآن سنت کے آقا تھا چور رشو دا کتاب مغفظ دانا چراغ لے دیتا علم بغیم بینو خلاب کرے دو وجید زد زدائنا پر میں اس پل کے دا حق پر رسو سرا وما یکفر بیات اللہ او چاچ کبر کو پیاتون دا اللہ لا الہ الا ہوئی انا ملا فَإِنَّ اللَّهَ فَسِقِنَ اللَّهَ ذَرِي سَابْكَ اُنْكَرِ فَإِنَ حَاجُّكَ فَسْكَ جَگَرَ كُلَ تَعْتَرْ دِي مُنْكِرِنُو پر یہ مسئلہ توحید کے پر قرآن کے فَقُلْنَ تُوَتَوَا اسلام تو وَجِيَا مَا غَارَ كِي قُلَ غَارَ اخْفَلَا لِلَّهِ خَاص دَفَارْدَ اللَّهِ یعنی اللہ کتاب تھا وَمَنْ آغَ چَمْ غَارَ اِخُوْدِ دَا اِتَّبَعَنِي چَ دَمَارِ تَابِدَار دَ پیغمبر تَابِدَار بَسُو کی چَ قرآن تِي غَارَ اِخِي سُنَتْ تَا چھو قرآن تو دن خلاف عقیدہ و ملکی در پیغمبر تابدار ندی وقل للذین او آیا کتان تا چورکشو تا کتاب نمولیانو تا والامین او آیا امیانو تا اسلام تو آتا تو غاردی خودی دا قرآن سنتا غارد کی دی نفاین اسلام و فسکتی غارد کی خودی چی آو قرآن پا عقیدہ کی مانو سنت پر عمل کے فقد احتدا ہو نقرن لاری و موندہ ہدایت و تحصیل شا وین تولا ہو اکوا اختل قرآن از سنت نفائن نما علیک البلاغ فسقن پتا بانی رسولی دا اللہ دی کتاب ستا ڈیوٹی دک کنا کم منیو کنا منی بس اللہ پوش بیادے پوش واللہ بصیرم بالعباد اللہ دے لدن کے پخور بندگانو بادے ان اللہ دی اک پورا بیات اللہ بیشک آکسان چه انکار یو که پایتون دا اللہ بانده وقتون النبین اوجنی پیغمبران بیدس جرم نا اوجنی آکدان چه اوکم کئی بلقیست پتوحید بانده بیان که پتوحید بانده منا ناز دخل کنا وفاش فبشرم زیر ورکا دقا بیمانان تا دا چه وجل کئی بیعذاب نالیم فعذاب درناک سرا اولائی کالذین نا پیغمبران چه وجنی حق پرست چه وجنی آکدان دی حبیرت آمالوں چی برباد شو عملوں نے پر دنیا و خلال کیا گا جنہ روجی زکاتون ارس لڑالا وما لهم من ناصرین انا بیل دیل سوک امدادیان علم تر الالذین ایتنو گرا کسانتو تو نتیب من الكتاب چور کشیرو تا سیسا دا کتاب نا یعنی الفاظ ذکر دی حفظ کر دی نور پا مانا نفیگی یا سر پا نحا ویلی پا قرآن نفیگی یدعون الی کتاب اللہ رابلشی پترم دا کتاب دا اللہ لی احکو میرم دیر فرش فیصلہ وکی دا اللہ کتاب پر میں دیکھ را دا اختلاف مسئلی پر قرآن حل کو نصب میں تولا فریقو منو بیا اوڑی یو ڈالا دینا وینوانا مشایخ من وهم مردون آدھئی ہمیشہ اعراض کنگی دا اللہ دا کتاب ذالکا دا اللہ دا کتاب میں اعراض چکی بیاننام پدیو جمعان چی دی وائی لان تمسان النار ہرگز ابن رسی گز من تورد جانم الا ایام معدودات مگر اصور رشمیر اغا سلوی خردی وغرم فی دینم ادوکا کیا چولی دی لی پدین دا دی کے آغا چی دی پدروغ بان جوڑا ان کی چوی بابا بمخلاص ای فکیپا سرنگ بی حال دی منکر کل چی جمع کو دیلہ پا غوراس کے چی شک نیشے پا آئے کے خیامات راز اور پورا پورا بور کرشی آرے اون اپس تا ما
بدل دا کتاب چکړو وهم لا ظلمون ادي تر زیاته نشکې ده.